بسم الله الرحمن الرحیم. هلته موږ یو موضوع ویله، مالګه په اوبو کې یا بوره په اوبو کې. نو موږ سره جامد په مایع کې جامد په مایع کې موږ کولی شو چې د تبخیر په وسیله دا موږ چیکو، دا موږ جلا کو. د تبخیر په وسیله دا موږ چیکو، دا موږ جلا کو. موږ سره مالګه په اوبو کې ده. مالګه په اوبو کې واړو چې موږ مالګه په اوبو کې څه کوو، مالګه په اوبو څخه جلا کو. نو موږ سره یو محلول کې دواړه دي، مخلوط یې جوړ کړی دی دواړو. نو دې کې مالګه په اوبو کې شته دی. دې له موږ څه ورکوو، تودوخه ورکوو. دغې بیکر له موږ تودوخه ورکوو. نو اوبه چې کوم دي دا به چې ته واوړي، اوبه به بڼا شي، اوبه به تبخیر شي. صحیح ده؟ اوبه به څه شي موږ سره تبخیر شي. مالګه په اوبو کې حل ده موږ سره. نو موږ به دغه بیکر ته واړو، او بیکر ته چې واړه موږ به لږه تودوخه ورکوو. او کله چې موږ تودوخه ورکړه نو اوبه به موږ سره تبخیر شي. او لاندې ایخ کې به څه وخت وروسته لاندې ایخ کې به ما سره صحیح ده سپین غوندې مواد پاتې شي چې به ما سره شي، هغه به ما سره مالګه. نو د تبخیر په واسطه موږ کولی شو چې موږ جامد چې په مایع کې، نو هغه ته موږ جامد ته دې مایع څخه بیرته لاسته راوړو، دې مخلوط څخه بیرته لاسته راوړو. نو تبخیر یو بله عملیه ده چې دې په عملي په وسیله موږ کولی شو چې موږ مواد چې دی دا چې کو، دا موږ جلا کو. نو که موږ وګورو نو دوه قسمه موږ سره که وګورئ مخلوطونه وو. مالګه که اوبو کې واچې نو مالګه بالکل په اوبو کې ورکېږي، او بیا مالګه پکې نه لیدل کېږي. او خو د بل محلول مخکې چې موږ اوسپنه او شګه چې وه یا صحیح ده یا تیږې او اوسپنه وه، نو هغه کې ماته ښکاري چې دا تیږه ده، دا اوسپنه ده. صحیح ده؟ نو دا مخلوطونه موږ سره په دوه ډوله کېدی شي. یو موږ سره متجانس او بل موږ سره غیر متجانس. د مالګې ړوند مخلوط، د مالګې محلول د مالګه په اوبو کې دا یو خسته رڼا ټرانسپیرنټ محلوط دی ما سره، شفاف. او یو د شګو د اوسپنې مخلوط دی چې هغه څه دی هغه غیر متجانس دی.